جيرة تور ده تور كونه بخير روض ما شاء الله جيرة ده بالكل غټ مولا روچت کا لگ پاری وته مې وخت كونه ډاما دا مرګرو ډاما ما شاء الله دا کوم یو دی دا خراب پکړه حال السلام علیکم دوستانو زپزل هادي دا زما مرګري دا مرګري خو زمونږ نه دی دا سانولا دی لګیا دی مې نسی دا بشیر دی دا سعید دی دا زمونږ کشته ډرایور ناکوا او دا ریبا مخراوړه وړې ورځې وروسته ښکاره شوی او زه په خپله فضل هادي مې نوم دی فضل هادي د چینل نوم چې دی فضل هادي فشر دی او د خیر سره الو لږ بالکل د سمندر کې تقریبا ډېر دننه یو او څه شکار به هغه کوو میا نیسو د خیره مخکې ځو مازدیګر 4 بجې د خیره مرګور دا د چرې غنه راتلې ولاړې او ششمیا نیسو چې بیا شکار کوو دا ششمیا در وخت هم دا ششمیا ده دا ششمیا ده دا په کناره باندې شاټ او دلته په خپله باندې نیسو دا مرګري لګی دي دا وګورئ ورم هم ډېر د کشته ډاقېږي او چې لکه ونیسو نو بیا به مخکې ځو یو نیمه 2 غنټې به مخکې ځو هلته به د خیر د غټو شکار کوو دا نه بغیره نه کېږي تک لگ در وخم مرګه را سره نه دی الله دې خیر دې دامي خلک چې هغه لږ ډېر زیات هغه یریږي دا غسیدا پکې راواله او کنه دا وګم پکې راولو خطا سره ماشاءالله دې ته وایي مولا راکا راکا ماشاءالله دغه پرې دا ورټه ټیکه کړه لاندې کې شي لګېدلې بلو نه مړه دا دې قرق شوی اوس ورته نو ما راټولاو نیر ته هغه ټیم کې اوسې گزار کړ مې د نه لاړې نه مړه مېشته نو غراټه ټیکه کړه دا ډور مټول دې کې چار کېږي ما دا اوس ورولو وزر کار شوی دی زر وباسه نور چا کېږي څه مسله لګئ ماشاءالله ماشاءالله 1 کیلو کی سر دے ما خامې مرګور ته مازیګر سنجاره سمندر سنجاره دی وخت میان شروع شي نور سترګه بس دې دوه والا دا وزمون د شکار ټیم شروع دی الله به شکار راکړي ان شاء الله ماشاءالله ټټ شه ما خام دی پاډو مینی ولا ماشاءالله هیرا الله دې وخت هیرا بلردونی شانته کې بھائی لیٹ لگاؤ ہاں ماشاءاللہ بالکل غټ مولا روچت کا لگ پاری وته مې وخت جواب اور ګورو شکار شروع شو ماشاءالله بس ماشاءالله ډاما دا مرګرو ډاما لټټ شه واه ماشاءالله دا کوم یو دی پوتا خمه پوتا دا بھائی منټایز کونه مشرو پالار هم یې نه کی مشرا
دا مرګرو دې بل وړکی مې باندې ولګي دا با کوډ کې دا بند کړو کون پر بنا شریف ور کې نو مې دغه شریف دا بلبونه ما بنداو لگا ما بنداو لگا زر کوونو ماشاءالله ډرامه ده ما د کیلو ده صاحب دې مار دې دا مرغم ډېری دي نن ماشاءالله الله حوصله ماشاءالله کون دی غدې خو غټ دی ماشاءالله حف قلار الګ قلار ورورم ډېر دی مانا دلته جیره ده ډېر تکلیف نه راوړه کنه یار ظالمانو اکړه نو دا راووت د خیر راووت ماشاءالله جیره ده جیره او رشته تور کونډه جیره په شانتي غاټ دی ورګرو زبردست باتې نه دلته مې ډوره ډېر غټ زور یې ورکو خله خو دې ګیره د کړو ښه شی دی راویسته ماشاءالله نه دې پکې موتیا نه وړلې موتی شته هیڅ هم نشته وګوره ورګرو ماشاءالله ډېر په تکلیف یې راویست تاسې ونه اوچت اوس ها ماشاءالله 2 کیلو نه سیوا دی غټ دی خپل کې سر دی ولګي ونی سره لګي ونی سې سوس کړ مونټای خبر وکړه ها ماشاءالله هر ولګي ډاکټر ته دا په خېسه مې ګاندیواله کار را لونه ګول وبل ویږي هوا ډیره ده ماشاءالله فوړو دا बिल्कुल फूक देने की रो रहा माशाल्लाह अलग कौन शुरू हो माशाल्लाह बाडम माने को या तो हां डॉक्टर दिलवर पास راو माशाल्लाह कौन दे माशाल्लाह जेरा दे लगा जेरा दा हां हां जेरा दा कौन दे जेरा दा वाइट कौन दे स्पिन को लगे शाता दा तो मजेदार डाली हां माशाल्लाह हां माशाल्लाह उस्ताद कौन दे जेरा दा माता ना खैर सम माशाल्लाह लगी उचत का ये तो सिकंडा कने उधर वो ले गया उधर सही छोटे रखा माशाल्लाह कौन दे कौन और करो स्कूल ने शुरू से खैर आ कुरान काट दी चाल गई तगड़ा सा माशाल्लाह डॉक्टर साहब के लमज दे ओह दादे रागे माशाल्लाह काट दे हां टेट से ओह उछत का साथ काट दे ए जबरदस्त ما بقى شيء هنا ده لقى داري बस डॉक्टर कमाल लोग पहले मई ازما غادي مسرع ورده الله دې بخير راو بس ما در دلکم ماشاءالله بالکل kunde maşallah halare rawşat ka
سره پرېږده ډور سره پرېږده چې مات نه شي اکړه راواله راپورته کوه ته بل شاته مات نه شي ماشاءالله ماشاءالله جیره تور دے تور تور دی لږ اوچت کا صحیح ده لو हाँ उजा देगा हाँ बिल्कुल माशाल्लाह तकड़ा शफा सुन दे जेरा दा कुंड निस्बत है लगी ما ډورم درغه ده ماشاءالله خسر ده سمندر موړونه وګورئ مرګورو سار دی روان دي داسې موجونه وایي دا درېیم څلورم چکر دی چې راځو خو ډېر زیات هم بې سوره کوي ګور حال هم یې بېګا خدای پاک چې د مرګه بچ کړلو دومره ورانه او ورم و چې غابوره باندې کښتۍ ګاډي شوې وه خدای پاک بچ کړو الله غفور رحیم دی دا وګورئ Llega a tener cebado display. Oh, jamás de. Haga de nuevo ya la gente de los tíos ahora un saludo a todos. और गुरुद्वारे पे गए थे सफर में उस तरह और राउर सीधे मरगो सार वक्ती अड्डे तर राउर सीधे उसको खैर कोरता तू शिकारम पड़ा खस्ता हले पामान